د اسلام د مبین دین له راتګ څخه وړاندې په یهودانو کې داسې عقیده موجوده وه چې که چېرته څوک له ښځې سره په کوس کې د شا له لوري کوروالی وکړي، یعنې په داسې ډول چې سړی د ښځې شاته وي او خپل غین د ښځې د شا له طرفه په کوس کې ورمنډي او په دې طریقه کوروالي څخه د دې سړي اولادونه پیدا شول، نو اولادونه به یې کوږ سترګې وي. یهودو په ځان باندې ډېر هغه شیان او خوندونه حرام کړي وو چې خدای نه و حرام کړي. دوی به یوازې په هغه پوزیشن باندې سیکس کاوه چې ښځه سړي ته مخامخ وي. دوی ډوګي سټایل یا په بوکه باندې چې د ښځې شا سړي ته وي کوروالی نه کاوه. مسلمانان د یهودو په نسبت په سیکس کې ډېر آزاد خیاله وو. کله چې مسلمانانو مدینې ته هجرت وکړ، هلته یهودو ورته ویل چې خدای تعالی د کوروالي ټولې طریقې حرامې کړي دي، یوازې دا طریقه چې ښځه شا په تخته پرته وي او سړی پرې له پاسه وي جایزه ده. مسلمانان نبی علیه السلام ته ورغلل او د دې مسئلې په اړه یې ترې وپوښتل چې بیا خدای تعالی دا آیت نازل کړ: نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم ان شئتم. ستاسې ښځې ستاسې رښتونه دي، ستاسې خپله خوښه ده، څنګه مو چې زړه غواړي هغه شان په خپل کښ کې تصرف وکړئ. په یو بل روایت کې چې عبدالرزاق په خپل تفسیر کې ذکر کړی دی، د دې آیات شان نزول داسې بیانوي چې مهاجرینو به رقم په رقم له خپلو ښځو سره کوروالی کاوه او انصارو به په هماغه یو سنتي طریقه مخامخ کوروالی کاوه. کله چې مهاجرین مدینې ته لاړل او هلته میشت شول، نو د مکې یو مهاجر د مدینې له نجلۍ سره واده وکړ. د واده په اوله شپه سړي غوښتل چې له خپلې ناوې سره کوروالی وکړي. سړي د شا له خوا پوزیشن باندې کوروالی کول غوښتل. مېرمنې د دې لپاره چې ګناه ورڅخه ونه شي انکار وکړ او ورته ویل چې یا به مخامخ را سره کوروالی کوي او یا دې چې تر څو له نبي علیه السلام څخه پوښتنه نه وي کړې لاس به نه راوړي. په سبا ښځه د پیغمبر علیه السلام مېرمنې ام سلمه ته ورغله او د دې مسئلې په اړه یې ورڅخه پوښتنه وکړه. بیا د پیغمبر مېرمنې ام سلمه له نبي علیه السلام څخه وپوښتل چې یا سړي ته روا ده چې له خپلې ښځې سره په داسې حالت کې کوروالی وکړي چې ښځه یې بوکه شوې وي. بیا خدای دا پورتنی ایت را نازل کړ. د دې ایت په نازلېدلو سره خدای تعالی انسانانو ته د دې اختیار ورکړ چې څنګه مو خوښه وي هماغسې طریقه باندې کوروالی وکړي. البته دلته یوه خبره ضروري ده چې دا کوروالی باید په کوس کې وشي او په کونې کې کوروالی اسلام کې منع شوی. استاد امام امین احسن اصلاحي په خپل تفسیر تدبور قرآن کې لیکي د ښځو په اړه د کښت په استعاره کې یو ساده اړخ دا دی چې د کښت په اړه د قدرت قانون دا دی چې په ټاکلي موسم او مناسب وخت کې به تخم شیندل کیږي. همداراز به تخم د کښت په خاوره کې شیندل کیږي، له کښته د باندې نه پاشل کیږي. هیڅ بزګر د دې قانون مخالفت نه کوي. همدارنګه د ښځې لپاره د فطرت قانون دی چې د حیض په شپو یا بل ځای کې د ورسره جنسي اړیکې نه نیول کیږي. ځکه د حیض په شپو کې ښځه تیاره نه وي او په بل ځای کې جنسي اړیکې د زیا او تکلیف لامل کیږي. په قرآن کریم کې د انا شئتم لفظ راغلی په دې معنی چې څنګه مو خوښه وي. التباري وایي چې په قرآن کې د انا کلمه په دوه معناګانو راغلی. اوله معنی یې د اینا او اینا په عربي ژبه کې د ځای په معنا ده. که انا په اینا باندې معنا شي، نو د انا شئتم معنا داسې راځي چې تاسو په خپلو کښتونو کې داسې تصرف وکړئ چې چیرته مو خوښه وي. په دې ځای کې دا معنا سمه نه ده، ځکه چې که داسې معنا شي بیا په کونه کې د کوروالي معنا هم ترې اخیستل کیږي. حال دا دی چې اسلام په کونه کې دخول منع کړی دی. لامل یې دا ذکر کړی چې هلته القا صورت نه نیسي. خو علیاشي د امام علی رضا څخه روایت کوي او وایي چې ښځو سره په کونه کې کوروالی مه کوئ، ځکه چې په دې سره ښځې په تکلیف کیږي. دا په اسلام کې لومړنی شخص دی چې په سیکس کې د ښځو د احساساتو په اړه خبره کړې. له ښځو سره یې په کونه کې کوروالی د دې په خاطر بد نه دی ګڼلی چې هلته تخم نه شیندل کیږي، بلکې د دې په خاطر چې هلته ښځې په عذابېږي. یو ځل یو سړي له خپلې وینځي سره په کونه کې کوروالی کړی و، نو له امام علی رضا څخه یې په اړه وپوښتل چې له وینځي سره په کونه کې کوروالی څنګه دی. هغه ورته ویل چې ښځې داسې دي لکه نانځ کې، هغوی ته تکلیف مه رسوئ. التجاني په خپل کتاب تحفة العروس کې یو حدیث رانقل کړی، وایي ښځې د نرانو نانځ کې دي او نارینه غواړي چې خپلې نانځ کې سینګار شوي وي. په یو بل حدیث کې ښځو ته ښیښی ظروف ویل شوي چې باید خیال یې وساتل شي. په آیت کې د حرث لفظ کارول شوی چې کښته وایي، یعنې ستاسې ښځې ستاسې کروندې دي، او کرونده هغه ځای ده چې بزګر پکې تخم کري او حاصل ورڅخه اخلي. د ښځې په صورت کې خبره د ښځې کوس ته راجع کیږي. دا ځکه چې د سړي د تخم شیندلو ځای کوس دی. په کونه کې له کوروالي څخه اولادونه نه پیدا کیږي، نو ځکه په قرآن کې په پوره صراحت سره ویل شوي چې ښځې ستاسو کښتونه دي او باید د کښت په ځای کې ورسره کوروالي وشي. په قرآن کې انا کلمه د کیفه په معنا هم راغلی چې په عربي ژبه کې د کیفیت او څرنګوالي په معنا ده. که انا په کیفه باندې معنا شي، نو د انا شئتم معنا داسې راځي چې
تاسو په خپلو کښتونو کې داسې تصرف وکړئ چې څنګه مو خوښه وي. او دا د دې لفظ دقیقه او سمه معنا ده. په دې ځای کې د کوروالي ځای مشخص دی، خو موږ ته وایي چې په هماغه یو مشخص ځای کې مو چې څنګه خوښه وي کوروالي وکړئ. یعنې که تاسو په ډوګي سټایل مخامخ په ډډه، په ولاړه، په ملاسته، په غېږ کې یو لینګ بالا، دواړه پښې پې پورته کول یا بل هر رقم پوزیشن چې ستاسو خوښوي هماغسې کوروالي وکړئ. دغه ایت اصلاً د سیکس د ځای په اړه نه دی، بلکې د سیکس د پوزیشنونو په اړه دی. په دې پوزیشنونو کې د سیکس هر ډول پوزیشن ته اجازه ورکړې ده چې تاسو د خپل خوند لپاره له هر ډول پوزیشنونو څخه استفاده کولی شئ. د اسلام د منځنیو پیړیو اکثره لیکوالان لکه کوستا ابن لوکا او الرازي وایي چې ښځه د سړي برسېره نه سپریږي او دا یې د نرانو د روغتیا لپاره مضر ګڼلي. په عمومي صورت په سیکس کې ښځه لاندې وي او سړی پرې له پاسه وي. علي بن نصر د سیکس د مختلفو پوزیشنونو په اړه ویلي چې باید په احتیاط ترسره شي. د علي په ګمان بې بندوباره پوزیشنونه که څه هم په اسلام کې نه دي منع شوي، زیاتره ښځې یې ښه نه ګڼي او په داسې پوزیشنونو باندې سیکس کول ورته خپل کسري شان ښکاري. دا ځکه چې اصلي ښځې د وینځو په نسبت ډېرې شرمناکې او حیادارې دي. که چیرې په سیکس کې له هغوی سره له عامو پوزیشنونو لکه په ملاسته یا په ډډه باندې د سیکس کولو بغیر له نورو پوزیشنونو استفاده وشي، نو دا ښځې په خپل شان کې توهین او سپکاوی ګڼي. مګر له وینځو او صیغو سره هر رقم پوزیشن باندې سیکس کولی شي. دا ځکه چې وینځي او کنیزي یوازې د سیکس او خدمت لپاره ساتل کېدلې، او له بلې خوا وینځي خپله هم د سیکس په اړه د اصلو ښځو په نسبت ډېرې آزاد خیالي وي. وینځو ته د خوند ورکولو چې په داسې پوزیشنونو سیکس ورسره وشي چې هغه ډېر قبیح او بې بندوباره وي، لکه په ولاړه غول، پښې پې پورته کول، یو پښه پې جګول، پښې آزادول، په سړي باندې برسېره سپرول او ټوپونه پې وهل او داسې نور. وینځو دا د خپل ځان سپکاوي نه بلکې خپله نیکمرغي بله چې بادار یې ورسره تر ټولو خوندور سیکس کوي. په اوس وخت کې په مسلمانانو کې همدا بې ځایه حیا او شرم دود دی چې له امله خلک زنا او یاشۍ ته هڅېدلي. زیاتره ښځې د خپلو میړونو جنسي غریزه نه پوره کوي، یا هم څه چې سړی غواړي هغسې سیکس یا دوی خپله ورسره نه کوي، او یا مېرمنې د دې اجازه نه ورکوي چې هغسې سیکس ورسره وکړي، نو په نتیجه کې سړی مردګاوخانو ته لاره پیدا کوي او له رنډیو سره سیکس کوي. له رنډیو سره په سیکس کې سړی کولی شي چې هر څه وکړي، خو له خپلې ښځې سره د بې ځایه حیا او شرم له امله هغه څه په ځان حراموي چې خدای ورته حلال کړي. یوه ورځ د هندوستان مشهور عالم ډاکټر اسرار احمد څخه وپوښتل شول چې آیا په ښځې باندې موټک وهل جایز دي که نه؟ ډاکټر اسرار احمد ورته وویل چې بلې، هو جایز دي، خو په هغه صورت کې چې ښځه ستا خپله وي. د ده مطلب دا و چې موږ له رنډیو سره په ناروا لارو هر څه کوو، خو له خپلو مېرمنو سره په روا لارو بیا ډېر حلال کارونه نه کوو. دا او د نن ورځې د سیکس په اړه دیني درس. له توجه څخه مو نړۍ مننه. د نورو درسونو لپاره غو د خود چینل سبسکرایب کړئ او د زنګولې نښان ووهئ.